جی ګران کتونکو دوی وختل کې موجود یم لکه څنګه تاسو ته پته ده جشن ازادي حوالی سره ګیم اګیم د سټوډیو لګیدلې دي مختلف لکه څنګه په لورو لکو کې شغل کیږي جشن ازادي منیږي نو تل کې هم دې ځل زګوم دا خپل پېشپېګري دي مخکې زګوم د سټوډیو لګیدلې دي خلک په خپل ګاړو منی په دفترو کې مختلف ځایونو کې زګوم د پاکستان جنډې لګي هغه زګوم د مخفلې لګي او دین علاوه زګوم د ټوپیانې جوړې کړې دي دې وخت تل ځوانانو سره زما وجود دوسر خبرې ترې کوو د کوم جشن ازادي ده دا څنګه منځله شي پټل کې بسم الله الرحمن الرحیم سر جی اول دې تاسو ډېره شکر ارته تاسو موږ ټیم راپلو یقینا سر جی دا دې موږ ټول ملک خوشحالي ده دور ملکونو کې خلک وګړي کونو نه د خپل ملک لپاره خلک قرباني ورکي خلک خوشحالي منو کوي جشن منو کوي دا 14 اگست دې موږ لپاره یو ځدی نه موږ پر ډېر لوی خوشحالي ده مو هر یو کاس لپاره په کور د سهار ګوډي منی هر د کنم منی هر ځای کې موږ پاکستان جنډا ولګو د دې خپل ملک ته ان شاء الله او دې ملک سره مو همیشه دې پر خلکو قرباني ورکړي مو به قرباني ورکو او همیشه دې پر ان شاء الله قرباني ورکو دې وخت سره چبري وزیران نه یو ځوان موجود ځوان کول دا جشن ازادي دا یو طرف ته محرم دا هغه شاید شوغه خنیا جوړ خدای ز 14 اگست کې ستوره برخه خای دوسی مشله میره چبري وزیران یو تحصیل نظم سی د حاجی په وزارت سی اب هغه می تخپل لبلر دی وا ویل دا کړی وا چین سلامي جشن آزاد لوټ پشکوي دوی سب مو خپل ګورنمنت ته عوام ته سلوټ پښکو په جشن ازادي په مګي منی بل ځوان مسر موجود دغه سره خبرې درې کوم جشن ازادي ټل ولا څنګه منځي دار د 14 اگست کل رسی ته سورا جوش ول ولای په خاص کر په جوانو کې بسم الله الرحمن الرحیم تو فل سر تاسو ډیره شکر ادا کوم تاسو دې بازار ته ویزټ وکړ سره کې تاسو تیرې شوري سره کې زمي خلکو له وډي سره کې بجونه اره خلکو له وډي سره کې زرو شو سره تیرې شوري سره کې جشن ازادي ټل کې څنګه منځل شي آیا سرکاري سره منې وی کا عوام عام عوام هم راوځي هر کاس ته په ګور ته بخپل بیج ولګي په ګور جنډا ولګي سره کې په ګور باندې جنډا ولګي د خوشاله خبره د مولور ملکون ته وخه 14 اگست مستنګ ونو دوی سره کې سره تاسو ته دا پاتې شته دا 14 اگست ویل منځل شي د جشن ازادي ویل کې 14 اگست 1947 په پاکستان ادو شو سره کې دی وژن موږ خوشاله منو دوی سره سره جی ګران کوتون غزا مو سره ټل ځوانان سره غو جشن ازادي حوالی سره و سره تیاری شروع دي دوه دام پد د 14 اگست 1947 کې حکومت پاکستان امر زو وجود کړ غلو په دې حوالی سره مو کوم سره اگر د نړۍ کې پاکستانیان دي کې پټل پاکستان کې دي کې پاکستان نه بار دي هغه په دغه ورځو کې حکومت دا یو خوشحالي منځي او دا یو پیغام ګرځي نړۍ ته ورګي چې مو خپل ملک سره مینا محبت ستو او حکومت د جشن ازادي د کوم ورځ دا یو په جوش او خروش سره منځل شي جی